खत्म नबूत रागे मोहम्मद रसूलुल्लाह आखिरी पैगंबर शो और माँ उता ईमान रावड़ो नज़मा उसका कम मकाम शुगया याद साथे दगम दरी खबरी दी यानी द मोहम्मद रसूलुल्लाह आखिरी नबी रसूल मनल सरा दी उम्मत व मकाम दौश अगसरे कुंतुम खैर उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तासु बेहतरीन द खैर उम्मती नूर खलक द कुल कौम द पारा द कुल कौम द कुल मत द कुल मफाद द पारा अगई सफर कई अगई जेनो कारून कई वो तासु उखरिजत लिन्नास तासु द खल्क द पारा होती है तासु मुखरर शुई दा कार द अंबिया व रसूलान सबक वही तअमुरुन बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर अमर बदने कई कोई और द मुनकर नाशना जुल्म जबर न बचेनो खलक खास वही बदा खबर ब्याह शला बल्जे की वकज़ालिक जअलनाकुम उम्मतम वसत्तल लितकूनु शुहदा अलन नास व यकून अर्रसूलु अलैकुम शहीदा ए उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाखिल पैगंबरो तासु कलिमो व रद्द मरगिरी शोई उस तासु द दीन बिकार सो द कार द हर नबी व रसूल दाकारी वो खुसूसन द खबर कई कि द खुदा मखलूक द खाक सर मिलाओ वासिता जरिया उस तासु दगा जरिए शोई कज़ालिक जअलनाकुम उम्मतम वसतल लितकूनु शुहदा अलन नास ए उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुशकिस्मती खपलो को रही तासु द अल्लाह और द दी मखलूक को मस के वास्ते है दस्तासु जिम्मेवारी दा दस्तासु ड्यूटी दा और ब्या सूरह हज आखिर के वही वज्तबाकुम मास्तासु चुनाव को बोले होते सिलेक्शन और यो दे यानी इलेक्शन यो सिलेक्शन दे इलेक्शन के जगमी ना उठने यो सशमार मारूशी और सिलेक्शन दे चिन चाइस दे हलक नाज़ियो यो कस्ता हो क्या लेकर तेरा पास दा चेदेन हुआ इस्तवाकुम मकाम इस्तिबायत दा इस्तिबात के मोहम्मद मुस्तफ़ा मोहम्मद मुश्तबा दा नसरम दा टेकेरा करे दे और दा टेके जमो साद परम अल्लाह रावस्तो छि हुआ इस्तवाकुम ए उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुल हैसियत पे जनाई स्तासो खल बीरू पर दुनिया के वो स्तासो चुनाव को स्तासो अपॉइंटमेंट दे को सुन लो यार खबर था कि वो पोस्ट माने पजर गुनु खल की और दियो कस बके अपॉइंटमेंट पागे वाली उसी ना सुनो खुशहाल है स्तासो पदीवाने यानी इंतखाब शो तासो पदीवाने दोस्तानो दी खत्म नबूवत सरा गोरा द अल्लाह ने खबर सो करानी फरिश्ता आई तसवी रसूल मलक ब्या अगर ची खबर रोनी नो चाहते रोनी पैगंबर ते रोनी अगर इंसान दे बशर दे नो अगर ते रसूल बशर हुई यानी दा रसूल दाम दा अल्लाह तरफ पैगाम गई खुद सिदत कर रहो चेरे फरिश्ते सरो नो रसूल मलक फरिश्ते रसूल हुआ और जिकना द रसूल ना तो फरिश्ते ने खबर राल मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ना रसूल बशर शो ये बशर इंसान और उस अगर उदा काशा का वाला शो मुंगा वाला शो उस मुंगा से शो मुंगा रसूल शो यानी द रसूल अस्ताद शो मुंगा चिकम खबर वसको उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाबो से कई दाबो उस द रसूल खबर व खल को कर सही और द रसूल खबर द चावा द अल्लाह खबर न दे खत्म नबूवत सा दे उम्मत दा यो अजीम मकाम मिलो शो छे दिन खबरी से तुम कम मकाम दे अल्लाह पनीर कम से की बात छे को रज़ द क़यामत अंबिया और रसूलान को मुद्रिगी अर्द बमोता मुद्रिगु अदालत के योगासी कटारे हो तो वही ना कि कला मुजरिम राशि और बयान कई नो अर्द मुद्रिगी और हजज ना सिद्धि हजज नो निकरम की यो लगे दस कज़े के दन तो पूछने की गिरा शिकार पता दावा दा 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 दस कज़े दा से अंबिया और रसूलान और अल्लाह को दरबार की मुद्रिगी छे माजा उजिबतुम तासु दे कौम तासु सजवाब करो फलनसअलन लल्लज़ीना उरसिल इलैहिम फलनसअलन अलमुरसलीन ज़वदा खल्कुन तपस्कुमा चे सो भी निकली थी अंबिया और रसूलान चाहे तुम्हारा मिशन यो कार वाला करो और ज़वदा गैरम तपस्कुमा चाहता चला करो चे तासु माजा उजिबतुम से कबूल वाले मुको से सोच मुको दा खबर दोस्तानो मांगो तासु चिता मुखातिब गयो को दा सिर्फ सवाब नदी दा यो जिम्मेदारी दा जमुंगा जमान दा स्तासुंगा
داسې زیاتي اضافي کار نه دی. که زه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم منم نو زه هغه دا تقاضا ده چې زه به د هغه میشن مخکې بوځم، دا کار به زه کوم، دا ما ته ویل شوی دی. ګوره دا پړی په آخري حجة الوداع کې زموږ ملک ته واچوه، فلیبلغ الشاهد الغایب. اوس دا حاضرین چې کوي دا خبره نورو ته ورسوئ. څه مطلب شو؟ چې تاسو دا خبره واورېده خپلو بچو ته ورسوئ، نو بل چا واورېده او بیا نورو ته رسوئ. نو د دې ختم نبوت سره زمونږ رسول شو. اوس سوال دا دی چې د هغه به اتباع څنګه کوو، څنګه د هغه منو؟ نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي ترکت فیکم امرین، زه تاسو کې دوه څیزه پرېږدم ای زما امتیانو، پریشان نه شئ. کتاب الله و سنت رسول، کتاب الله او د الله رسول. څو پورې تاسو په دې منګولې لګولي وي لن تضلوا، چېرې به هم تاسو چې کوم دی نو یعنې ګمراه نه شئ. نو د دې دپاره زمونږه یعنې د رسول اتباع په څه کې ده؟ الله کتاب، د پیغمبر علیه السلام سنت، دا هغه ماډل دی. او بیا خلفای راشدین چې هغه مزید د هغه تربیت یافته خلک وو، او هغه یو حدیث کې ویلي دي چې خلفای راشدین المهدیین، هغه اجتماعي زندگی چې کوم د هغې وه د صحابه او د خلفای راشدین، دا ستاسو دپاره نمونه دی. نو دوستانو دا خبره ډېره اهم ده او یو فتنه روانې دي، فتنې روانې دي. یاد ساتئ قرآن جمع به رسول دي. که صرف د قرآن حوالې سره خبره وه نو دا ګمراهي ده، او که صرف د پیغمبر خبره وه او قرآن پکې نو بیا ګمراهي ده. کتاب او رسول دا لازم مظلوم دي. قرآن پاک بیا بیا دا خبره کړې ده. نو دوستانو دا زمونږه د هغه تقاضا ده چې مونږ هغه فالو کوو. څنګه؟ کتاب، سنت، خلفای راشدین. اوس که چا دې نه انکار وکړو هغه انجام وسئ. یاد ساتئ څوک چې د پیغمبر خلاف وکړو په دې انداز پیغمبر ونه مني نو اول خبره ده چې د هغه ایمان ضایع شو. فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینهم. قرآن پاک وایي الله قسم دی زما دې پر رب باندې ستاسو قسم وي چې د دې سړي ایمان نشته چې څو پورې په خپله څه کشاره کې په خپله څه مسله کې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم دی نو فالو نه کړي، د هغه حکم ته غاړه کېږدي. هغه یو شی حرام کړی دی او اب حرام وي او دې ځان ته جایز کړي. ګوره حدیث شریف دی چې وایي ما آمن بالقرآن من استحل محارمه. د دې سړي په قرآن ایمان نشته چې د هغه حرامو ته حرام نه وایي او پرېږدي. سود حرام کړی دی، موږ باندې اجتماعي نافظ دی او که نه دی؟ فحاشي یعنې حرامه ده نو په موږ نافظ ده او که نه ده؟ د غیر الله کتاب یعنې حرام دی، شرک او کفر دی او د غیر الله د شرک نه زموږ زندګي ده. نو اول خبره دا ده چې ایمان ضایع کېږي. دویم اعمال بربادېږي. اطیعوا الله و اطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم. د الله د حکم او د پیغمبر د طریقې مطابق عمل شروع کړئ او خپل اعمال بربادوئ مه. څه مطلب چې خلک اوس عمل کوي که نه؟ هندو هم لګیا دی، سیک هم لګیا دی، مسلمانان هم لګیا دي. خو دا مور فکر کول پکار دي، اکثر دا نه کوي چې زه دا عمل کوم چې دا د خدای حکم دی او بیا دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم څنګه کړی دی او زه دا دعوت چلوم نو څنګه وچلوم، هغه څنګه دا خبره کړې ده. نو دوستانو دا خبره انتهایی ضروري ده. کامیاب سړی هغه دی د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره څلور خبرې کوي. سوره اعراف 157 او 58 نمبر آیت کې وایي وَيَضَعُ عَنْهُمْ إِصْرَهُمْ وَالْأَغْلَالَ الَّتِي كَانَتْ عَلَيْهِمْ. دا پیغمبر داسې شان لري. وګوره یجدونهم فی التورات والانجیل د مکې دا آیات مخکې داسې روانه یې څو مضموندار روان دی چې دا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم به داسې یو شخصیت دی اخري پیغمبر چې دی به په تورات او انجیل کې داسې ووینئ. خو د هغه غټ صفت څه دی؟ وَيَضَعُ عَنْهُمْ إِصْرَهُمْ وَالْأَغْلَالَ الَّتِي كَانَتْ عَلَيْهِمْ. دا به د خلکو د غاړې نه د غلامۍ توغ لرې کوي. دا به د مخلوق د بندګۍ نه خلک خلاصوي، د ظلم زیاتي او د جبر نه به خلاصوي. نو بیا پس څه به کوئ؟ مختصر دی فالذین آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي انزل معه فاولئک هم المفلحون.
بس یاد ساتئ چې کامیابی غواړئ نو دې محمد صلی الله علیه وسلم باندې دې مشن سره د باندې ایمان راوړئ دغه ایمان څنګه چې دا کار یوازې د چې ما منلې دی او نو د هغه مشن باندې د هغه اتباع او د هغه دغه نشته نو دا صرف قانوني مسلماني ده حقیقت ایمان چې ای صرف عمل خامخا وي او دویمه خبره څه ده ایمان راوړئ تعظیم یې وکړئ آداب عزت وهزروه او دریم څه وکړئ د هغه مدد وکړئ